مړی خو دغه و، مرګ خو دغه خلکو. مونږ مړی، زمونږ ژوندی، مونږ ژوندی دې ته وایو چېرته واده ته روان شو. دې واده پر تاسو وایي غنم اوړه ګران شو، اوړه ګران دي، کارزان دي، ډېر ګران دي. په ایمان وایي چې په ټول پاکستان کې چې کوم قوم باندې تکلیف راشي نو خدای ته رجوع شي کنه. کوم دمتوب کې کمی راغی چوڑ گران شوی دی بایسکوپونا خوم گران دی کن، چوڑ گران دی خو بایسکوپونا پری دی خدای تا رجوع شی کن، وی سیارونا پری دی خدای تا رجوع شی کن، تلویزیون پری دی خدای تا رجوع شی. دا پاکستان دی خدای ال تا بنیادو باسی چی چر تا ٹکے و بنی. پاکستان خو لوی نن کنجر خانه دا، بیا په دې کنجر خانه کې د جمعیش پچه دا اول به یو فلم په ټی وی باندې چلے دو، اوس ډبل کړی دی د جمعې په شپه باندې. ستا په پاکستان کې د جمعیش په د لعنت شپه، هغه د جمعیش په چې پیغمبر ویلی دی چې د جمعې په شپه څوک مړ شي نو تر قیامت به په د قبر عذاب نه، دا د خنزیر بچی چې مړ شي په دې به عذاب نه. دا د سور نه پیدا، دا د ایرمنډای د ډمو زامن چې د چا د جمعې شپه وي سیار ته او ټلویزیون ډرامو ته او په سینماګانو کې بلو پرنټونو کتو ته د جمعې شپه تېری، دا د سور بچی چې مردار شي په دوی به د قبر عذاب تر قیامت پورې نه. دا د ډمو اولاد دی، وی ګورئ کدا مین ډېر ډمې نه، کدی غریب اولاد دے غریب خزے پا کوچی بازار کے اگورا چاہ دکانداران اس سے شاغت کئی، او دا متبر و خزے پا آرمی سٹیڈیم کے اگورا پا صدر روڈ باندے اگورا چس سے شاغتو نہ کی بکی. دا دا دم اولاد دے. یو سڑی اغرد راتے وے وے یارا جی دا زمانہ ٹول ادا سے شو مال زمانہ ما من ٹول دا سے شو مال زندر تا کلمہ تیرا ما تم تیرا کا چې ستا دا زوی چې کېدو تا پی کلمه ویلې وه، ویل والله که مې خیاله مو ورته مال خوارامي دې راوړی دی. نن په پاکستان کې مبارکې ورځې د لعنت ورځې شو، د جمعې ورځې زمونږ ښځې او لوڼه ګډېږي. پرون زما مخې ته لارې تېرېدې، یو لارای د جنکو وا، یو د ښځو وا، دوه لارای د هلکانو. الله دې په دې هلکانو باندې د چرګو ټوغه کې را بس وریجې پې وخوره او لارای ته وخېجوه. بیا د ډمې زوی یم دی، د ډم زوی یم دی، د قوال زوی یم دی، کومه ګډا دی چې خوښه یې درته کوي. نو لاندې جینکی سره یې ډولکي کېنولي او ښځو سره په لارۍ کې کېنولي، پاس هلکانو سره کېنولي، په سړک تلو ګډې په دنیا ورته کتل. دا تسوی اوړه ګران شو. نن مې لیده د سوټمارې زامن په سایکل سواره دي او دوه دوه سوه روپو ګنټې اغوستې دي واده ته روان دي، چې په تاسو اوړه ګران وې والله که زه خو چاته اوبه نه ورکړم. مړی ژوندی دی، مړی دی کپر یو مړی خو دې لاړو کورې د پلاره مران دی، وی ګورې تجربه وکړي داسې او داسې چې کول پوه شه چې کورې وران دی. ژوندي څه ته وایي؟ دا واده تاسو ژوندو ته وایي؟ خدای ته وګورئ، د خدای هغه لویې ورځې ته وګورئ. ودونم د پیغمبر پلار کوي او مړیم د پیغمبر پلار کوي. اوس درته وایم د حنزله واده مازیګر شوی و، کجور یې نه وي چې پې تقسیم کړی وی او ډوله یې وه.
تاسو محرم کی محرم منا ہوئی کا محرم دا علی اکبر دا شاہ قاسم وادہ پا کربلا کی سنگ شوئے ال تجنگ شروع دے یزید سرا اول تا دا شاہ قاسم وادہ دے پا دے لس رزو کی نکریزی ورطا دا شیدانو دوینو لگولی ناوی دا او دا یو خیمی نے جنہیں را روان اکڑا و بلی خیمی دے بود امام حسین وی چی یو فرض خوادا کو دا باطل خلاف جہاد کول دا سنت را نا پاتی نشی ان پا دے جنگ کی دا شاہ قاسم نکاز رو دا خیمے نے ناوے لاس نونی ورا روانے کو بلے خیمے تے نمیز وہ چھ ما خامش شاہ قاسم پس آوازو شو چھ روزہ میدان لے ناوے ورطا چھوئی دا شاہ قاسم بی بی قاسم تاوی جانانا مزا زمانا د شاہ قاسم بی بی قاسم تاوی جانانا مزا زمانا شی مر ظالم بدی دغشو پا باران وجنی دا مظلومان وجنی شاہ قاسم بی چی پلار میں آل تپکی والار دے ناویانی زد سکو اور میدانی شو خوچی ورو تو شہید شو جندی دیتا ہوئی ودونا دیتا ہوئی عزیزانو عرض میں داو چه دادا ودونو پوزیشن دی بدغا سکا نکے بس زانتا گوری ما پنزوس کالو شو پدے بالا منے دی جماعت کی معشومو مولوشو دی جماعت کی دے گیر چاپیر مالی نے تپوس پہ چہ تاسو کے سمرا و دونا و سکی کلت پرت شوی دی دا مولام جرد پکی لی دلے دے پخورا اس لرے کز دروغ ہویا ما خو گنانگاری کم کہ دی جماعت خلق پکی ناس دام لی دلے نیک روٹائی لنرازم چرانشو مڑے دے جنازہ اسلامی حق دے واللہ العظیم چی پدی نیت زم چی دے مسلمان پا ما حق دے دے جنازے دے پدی نیت لزم چی زمر شم او مالا با بیا دے نرازی کہ مالا تاسرا لئی کما خدے بخیم واللہ کمی ہو کرا لئی زخر کی چی مر شم پا ڈیران میں سپوتا ہو سپوت ما سپیو کما سویرا سرا زبٹی کی یو صحابی وصیتو چی دا قبر خبر واور دے واللہ دا خوڑر گران کا زامنو تیوے چی بچوز چی مرشم ما اس وزوئی او ایرہ ایرہ میں کن سو پا بو کی روڑیاو کے سو پا ہوا کی وانو زوئی چی زد خدا تاڑو پیش مشو تو خو غرکی گو چه مرشو زامنو امداد چلور سرو حدیث کی رازی ویس وزولو ایرائی کرو سی اوبو کی روڑیاو کو سی اوا کی والو زولو قرآن کی سر رازی ویل ایحسب الانسانو ویل غلی ستر کے پیٹی ہوئی نہیں سکتے دا سب پا قیامت کے خدای تا سنگا ستر کے نہیں سکتے یعنی دا خدای خبر پختنا کم تا سب پکارو کی طول کی مات آواز کرے نجی بجلیگر مولا چی ایچ شے ندے دا سپی دا جوابم ندے زد سپی دا جوابم ندے مالم ستر کے ٹیزنے شکتے قیامت تورس خدای جی پختنا ہو کی سب پکارو ہاں ایحسب الانسان ان لن نجمع عظاما
انسان دا گمان کی چی دد دا ڈوکی بز بیا را جمع نک او چی زامنو دا کارو کو اللہ بیا مرکب کو زانتے ہو دا دی ولی دا کار کرے دورتو یا اللہ ستا دے یا چی در تا پیشی میں نشو کرے اللہ ورتوی زچ تا مانا دم را یری دینو ما معاف کرے تاسو خیال ہے ما معاف کرو بے نیاز دی اس پتہ نہ لے عزیزانو دیو جنا کہ ما پا ڈیران سپو تا ہو گردو او ما سپی ہو گری دا سپو دا خیر جنا بمی خدای رو باسی او مرکب بمی کی او زانتا بمی پیش کی اللہ پارسی قادر ما ضرورت نشتا کہ زما دا مڑو جنازی تسو کراشی یا زما دا ایسے تیار را باندے رہے بڑا بھی تیار کی نمالور مڑا و چاک خانہ خراب پا اخبار کی ورکی نو دا خلق بیراتل کینا و پاسا و کینا و پاسا لکا خدا تو گو رئی زیاد و مڑا شوا کنا بس لانا دا دوا با یاد دا دوا با اوپو سو کوئی دا دوا خیر با پکیو کنا لکا دا دا خیر دوا دا خانہ خراب یعنی بالکل دا سڑی زامن ورکی یاد کو دا سی بو کیو نی واللہ کا مڑی والا مڑی تت دعا کی او نی ورد ولتنن کی دعا کی خوزان ورد غی جرال خاص درد چی دا چا متعلق پزلکی وی چی دا سی راوست مل رش دل تک نہ تے امام ویلا مل جنازے دی کڑی دی ویل زرگونا زرگونا ٹکے ہوئی چلی دی نام میو مال تیرا کا کلمہ چ کلمہ تیرا کڑا مال چ کم جنازے تت ولاڑے او دمڑی جنازہ کے دی سے کی دی نرے اون دی درد پیدا شے دی چ خدا دی سر ب بیگا د سکی کی اے خدا راستی کا شے دی مل دا مڑو بیڑا تباہ دا کنا چیز چاہ جنازہ تاکڑے دا دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتا کمی خبری متعلق چی پڑے کے درد نہیں داغی خبر اثر ہوئی نو چستاڑے کی نہیں اور زبانی جمع خرچ کے نو خدای خوب زبانی جمع خرچ سڑے نو بخی تو بخی ہے چاہ متعلق چی شپارس کے خضور بلا گئے پدی عدالتونو کیوں گورا دی وکیلانو چی پیسی اغسطی یو غوبری جوڑ کری یو ٹول عدالتی پسر را اغسطی کوشش دائی چی پیسی میں اغسطی چی دا کیس پی اگٹ ما تانا پیسی میں اغسطی دی مڑی دو جنازی دو سقات ما تا او اللہ کے دڑن اخدے تویمم چی بے با منگ طرف نم غر کی ایک آکا بازی خلق چیدے سے با ملے پہ کیوشو لوی ملا والا رو گواری یا لوی پیر والا رو گواری چیدہ جنازہ ہوگی جوڑ پڑک تکشو چی جنت تلا لوی ملا و لوی پیر چی پا لوی آواز جنازہ ہوگی کدا خدا نم بخی بیڑای غر کرا درد والا سا پلار دی مر دے تیخ پلا جنازہ ہوگا دا سڑی زوی شا خزا دی مر دا تی پخ پلا جنازہ ہوگا لور دی مر دا تی پخ پلا جنازہ ہوگا زوی دی مر دے تی پخپلا جنازہ اوکا چی دڑن اور تا دعا اوکی جنازہ اول دوالی حق دے کن دے جنازہ با اول دا مڑی رشتہ دار او پلوان کئی دا گور سڑے بے کئی لمبا دا مڑی دوالی حق دے کن نن چی تاکی مڑے اوشی تا تیاری گئی مونگ ہوڑتا رو نشوی غسال ور تراولی سیبا پیسو چی مڑی لنگی چرا شدہ مردار اتکا دا اس تپکے گوتے ہوا دستا سو مڑی جن دا ما پلار مڑو ما خپل لنگ ما تر مڑو زوی میرا وست مل رشد دا پلار دیو لنگ منک زنانا مڑی دی ما دا کور پا زنانا لنگ
بردو خلقو چکا نکا دی دلور پیخ شد تبی پا خپلا تاری تبی تبا وی آغا علک تا چی ما دا پلانه چی زمان لور دا ما تالا در کری واو در میکرا تبا وی دست چاکری دیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی تا د بی بی فاطمی نکا پا خپلا تاری علی دا فاطمه ما تا لدر کړی وو در میکړه غو ما قبول کړی وو قبول تاسو د پیغمبر نه لوي خلک جنازه بخپل کې لمبه بخپل نکاب بخپل تړي بیا به د خپل کور زنانه ور سره کې او د لک کور ته بیلېږي یو غلام غوس هزار وی سلور لونه واده کړی وي دغه سی به نکاح وتړلو او جنکای بیا ور سره کړی او د الک ورته به لور لیکل جو ډولای براولو بل پیغمبر لور په زنګو کې نو ناسته والله که زما لور پکې کیږي اوس بارو ګوري دلته د ګلونو دکان نه دی خو چې ګوري موټر به ورته ولاړی او سیری به پیچو په موټر اوس ملار کې یو توی مال دا موټر باندې سیری ونی اچي یو ناپړی ته مې ورته وویل خو سې تاسو ته نشم ویلی موټر سیری او پکې نه ویناستی او هغه دړدړی بچې هم پکې ناستی ده کافر زوی چې د چا وادي شرمېدلې قوم دی بے حیا قوم دی بے غیرت قوم دی یعنی موټر کې د زما لور ناستی او سیری دی لګېدلی او خلک دې ورته ګوري چې هغه د پلاني لورې یا وړه یوړه په شرمونو شرمېږي په سب شرمېږي سب شرمی شہدا پرات دی پیغمبر ویلے چی جنگ ختم شو بی بی فاطمہ حضرت عائشہ اوبر اوڑے اگر چینہ او سمشتا پو حد کے تاغین اوبر اوڑے دی پیغمبر اوی نے پاک دا گران کا وبه کیسه او قاشانو مې په غرونو کې اوسېده الته واره ده چې از چې په مینم دغه حقوق شهید شو په جنگ یو وخت نو یو غاخ یو بیا وی چې سينه چې افاس غاخ مالان دی وستنو پاس نه یو غاخ وست بیا وی چې هغه نه چې دای یو ماده وستنو دای وست فیصله دا وکړه چې دا ټول غاخونه او بس هغه داغه به پخپل فکر راشي نو د خولې ټول غاخونه یو بس زما د ماشوکې یو غاخ چینی نو زما خوله کې دی یو مني او سیده په غرونو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات کېده نو وصیت حضرت عمر ته کړو چې زما د وفات نه وروسته دا زما خلقه چې دا دا وقاشات په غرونو کې اوسېږي هغه ته یو اپنا لی دو زمان عاشق خلق دغو منگم خلق کیو منگم بنیادن خدای قسم در دخورم واو دیو